بیا هم خره خلاص د نابل هوم چینل لګرانو لیدونکو سلامونه په دې هیله چې رک روغ او د صحت په جامو کې با پټ یاست ګرانو نن به درته د اور او مینا ناول دولسمه برخه وړاندې کړم په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړئ په تیره برخه کې مو واورېدل چې سولې له شمشاد سره پر تلیفون نه خبرې کولې چې مورې پرې راغله سولې وویل ادې شمشاد راته زنګ وهلی و د درسونو په اړه یې راته خبرې کولې خو مورې سترګې پرې راایستلې وې او رډ رډ یې ورته کتل سولې هڅه کوله چې ځان سپین ثابت کړي خو مورې هیڅ ونه ویل سترګې پرې ګنډلې وې او په تروش تندي ورته ولاړه وه سولا چوب شو مورې په غوسه ورته وویل ته مې څومره پاک ګڼلې خو ستا په وړو کې هم شګره ووته او د پوهنتون په لومړي کال دې د مینې تارونه زغلولي دي که همداسې روانه واوسي د فتح خان نوم به د خاورو سره خاورې کړي په کلي کې به چاته کتلی ونه شو سولا په ژړا شوه وی ویل مورې ما له شمشاد سره د خپلو درسونو په اړه خبرې کولې خو ته چې دومره په ما بې باورۍ او شکونه راباندې کوې اړه یم چې پوهنتون پرېږدم مورې غلې شوه او سوله په تریو تندي له کوټې بیرون شوه ورځې همداسې تیریدې ورو ورو پوهنتونونه پیل شول دا سیمستر په دومره تودې هوا کې پیل شو چې ټولګي کې به په ټولو ناستو انجونو او هلکانو خولې راماتې وې او د هر استاد تر درس وروسته به انجونو او هلکانو هڅه کوله چې له ټولګي څخه بیرون ووزي بله ورځ د رخصتۍ په ساعت کې شمشاد او سوله سره د پوهنتون په انګړ کې ودرېدل شمشاد وویل ښه شوه چې دا پوهنتون خو پیل شو کلی کې مې بیخي طاقت نه کېده بیا یې وویل پوهنتونون خو ښه دی خو هوا دومره توده ده چې بیخي انسان له پوهنتونه زړه توری کوي په کاغذي دسمال یې د خپل مخ خولې پاکې کړې سولې ته یې وکتل په خندا شو سولې وویل ولې خاندې خبره څه ده شمشاده هغه لږ موسکی شو وی ویل دومره خولې در باندې را روانې دي چې آن کالی دې ټول لامده شوي دی ستا هو هی صورت پام نه دی سولې خپلو کالیو ته وکتل او وی ویل ته اوس دا خبرې پرېږده یو وخت مې اورېدلی وه چې په ژوند کې باید داسې یو ملګری انسان پیدا کړي چې د هندارې او سیوري په شان نه ورسره وي هغه ځکه چې هنداره دروغ نه وي او سیوری دې یوازې نه پرېږدي شمشاد لومړی غلی شو بیا یې وویل نو داسې انسان کله پیدا کیږي سولې سوله په خندا شو په زیر زیر شمشاد ته وکتل او وی ویل شمشاده ته د هنداری او سیوري په څیر راته نه دروغ راته وایي او نه مې یوازې پرېږدي هغه ام کړل په خندا شو سترګې یوه بله خوا واړولې د پوهنتون په انګړ کې ټول وسرل چې څوک یې په څنګ کې ولاړ نه وي بیا یې سولې ته وویل یو شاعر ویلی دي ځان رانه ورک و پوهېدم نه چې زه چیرته یم ځان رانه ورک و پوهېدم نه چې زه چیرته یم تا نه مننه ته چې راغلې ځان مې بیرته وموند سولې او شمشاد د دې ورځې خبرې همدلته پای ته ورسولې او ځانونه یو د بل په دیدن ماړه کړل ننګیالي له نومیالي او شمشاد سره مشورې پیل کړې چې څه وکړي نومیالي وویل زه د واده کولو په نیت راغلی وم خو د بریالي لالا تر مړینې وروسته مې له ځانه سره پرېکړه کړې چې بیرته ایران ته لاړ شم خواري او مزدوري وکړم څو پیسې راولېږم او تاسو د کور روزګار پرې وچلوئ شمشاد غلی ناست و هیڅ یې نه ویل خو ننګیالي وویل نه نه نومیالیه نه ته څو کاله له کوره او کلي لرې وې
په ایران کې د سخت کارونه وکړل او موږ په کور کې ناستو. ستا رالیږلې پیسې مو نو شو جان کولې. اوس نوبت زما دی چې کار وکړم او پیسې راولیږم چې د کور اړتیاوې پرې پوره کړو. شمشاد په خپل ځای کې وخوځېدو. له ټوکو یې وویل، تاسو پیسې رالیږئ، شمشاد به یې مصرفوي. بل وار له خیره زما نوبت دی چې پیسې وګټم او تاسو پرې د کور اړتیاوې پوره کړئ. نومیالی غلی شو، هیڅ یې ونه ویل. خو ننګیالی وویل، شمشاده تا ته لا ډېر وخت شته، لومړی دې درسونه خلاص کړه او بیا د پیسو ګټلو فکر ته دې په سر کې ځای ورکړه. اوس دې وخت نه دی چې درس دې پرېږدي او پیسې وګټي. نومیالی وویل، که ستاسو خوښه وي ملاله مور به راضي کړم او زه به له خیره همدې اونۍ کې ایران ته وخوځېږم. ننګیالی په خپل ځای کې ودرېد. یوه او بله خوا یې وکتله او ویې ویل، نومیالیه وروره، کاته دې ورو ورو د واده تیاری وکړه. شمشاد به هم همداسې خپل درسونه وای، په ټولګي کې به اول نمره وي. زه به لاړ شم ملي وردو ته. شمشاد په خپل ځای کې ودرېده او وی ویل، لالا ته هو مزي ملي وردو ته. ننګیالی د سر په خوځولو د هو ځواب ورکړ. هغه په ډېرې حیرانتیا وویل، لالا له لوږې نه مړه کېږو. زریالی توریالی او بریالی لالا د وسلې شوقیان وګوره چې درې واړه مړه شول. هغوی خپله لار ونیوله، سترګې یې پنا کړې، غم یې ملالۍ یادی. موږ خپلو ماشومانو او میرمنو ته پرېښوده. زما خو له زړه وینې سسیږي. او فیکلل نور غلی شو. نومیالی وویل، د بریالی لالا مړی له پردي کور ښخ شو. زړه مې قلم قلم د هیڅ ویلی نشم. اوف څه وکړو نو. شمشاد چې له وسلې زړه تور او د درې ورونو یې په ګولۍ سورو سیري ورته بېروحه راوړي وه. ننګیالي او نومیالي ته یې وکتله او ویې ویل، هغه نظر اوس په هغو سترګو کې پاتې نه شو. نه ځو زړګیا، نه ځو نور په دغه لاره نه ځو. د شپې په کور کې خبرې تاو راتاو کړې. ننګیالي وویل، مورې درې ورونه مې مړه شول، میرمنې او اولادونه یې پاتې شول. دوی ته روزي پیدا کول اسانه کار نه دی او نه هم داسې پیسې دلته په کلي کې پیدا کیږي. ورېندارګانې یې د ننګیالي خبرو ته زیر وې. ټول چوب شول. له مورې ملالۍ یې وویل، څه وکړو نو، الله راوستې ورځ ده، چاره نه لرو. وچ او لمده به خرو او خپله ګزاره به پرې کوو. نومیالی ورو په خپل ځای کې وخوځېده. په کوټه کې ناستو ورونو ورېندارګانو ورېرونو او مور ته یې وکتل چې غلي ناست دي. ورو یې وویل، څه وکړو او چیرته لاړ شو؟ شمشاد ژر وویل، ولې تا او ننګیالي لالا خو په خپلو کې ښه مشوره وکړه، نو اوس ولې وایي چې څه وکړو او چیرته لاړ شو؟ د ملالۍ شاته بالاخت ایښی و. په خپل ځای کې ځان رانیخ کړ. په غصه غصه یې ننګیالي او نومیالي ته وکتل. په تنده لهجه یې پوښتنه وکړه، هلکانو، شمشاد خو به دروغ نه وایي، تاسو څه تصمیم نیولی؟ نومیالی غلی شو او ویې ویل، ادې هیڅ تصمیم مو نه دی نیولی. خو ننګیالی ورو ورو خبرې پیل کړې. مور ته یې وویل، ادې ګوره، پوله او پټۍ نه لرو چې په شمشاد پوهنتون ووایو، کونډې او یتیمان وساتو او خپله هم په کور کې کینو، له خلکو پوروړ کېږو. ملالۍ لومړی غلی شو، بیا یې وویل، نو څه کوئ، څه مو له وسه کېږي؟ خیر دی، شولې او غنم به وکرو، پردی ځمکې به په اجاره ونیسو. ننګیالی د مور په ځواب کې وویل، مورجانې کاش یو غم وای. نومیالی کلونه په ایران کې تیر کړل، د کوژدنې دوه کاله وتلي دي. باید هم د روزګار غم وکړو او هم د ده د واده، تر څو په پردي لور د ده په نامه د پلار په کور کې ناسته وي. ملالۍ وویل، ننګیالی به بیا کوم لیونی پلان له ځانه سره جوړ کړی وي؟
اړتیا نشته چې د هغه په اړه له موږ سره مشوره وکړئ. ننګیالی په خپل ځای کې وښورېده. رډ رډې ملالۍ مور ته وکتل. شمشاد او نومیالي ته یې د خپلو خبرو د تاییدولو لپاره سترګه ووهله او ویې ویل، مورجانې، تر صبح په پردۍ ځمکې اجاره نیسو. په شولو او غنمو کې هم دومره ګټه نشته چې خپل روزګار پرې مخته ویسو او هم د نومیالي واده پرې وکړو. نو کستا او د ټولې کورنۍ خوښه وي، زه غواړم چې د بریالي لالا په ځای ملي اردو ته لاړ شم. وریندرګان و میرمنې چې د ننګیالي خبرې واورېدې، لاسونه یې په خپلو خولو کېښودل، حیران شوې. د ننګیالي میرمن هم په خپل ځای کې غونجه کېناسته، هیڅ یې ونه ویل. په تمه وه چې د ننګیالي د دې خبرو په غبرګون کې ملالۍ څه وایي. ملالۍ تندی تریو کړ، له سترګو یې اوښکې راغلې او ویې ویل، تاسو نو ما وژنئ، زړه مې غمونو وخوړل، سترګې مې د پخوا په څیر دید نه کوي. د بریالي تر مړینې وروسته مې ګوره ملا نوره هم راکوپه شوې، ورځ تر بلې کمزوري کېږم. په دوه درې کلونو کې مې درې زامن ځواني مرګان شول. د ملالۍ خبرې چې خلاصې شوې، د څو شېبو لپاره هیچا په زوره خپله سا هم نه ویسته. یو بل ته یې کتل، د خبرو کولو جرات په چا کې نه و. فکر به دې کاوه چې په کوټه کې بیروها بوتان ایښودل شوي، څا پکې نشته، ځکه خبرې نه کولې. تر څو شېبو وروسته ننګیالي وویل، مورې، زه به ملي اردو ته لاړ شم، خو ژمنه مې دا ده چې جګړې ته به نه ځم او په کومه ادارې شعبه کې خپله دنده به مخته وړم. نومیالي وویل، که په شعبه کې دنده کوي بیا خو خطر نشته، لاړ شه، خو جګړو ته قضیې اجازه نه درکوو. د بریالي کونډې هوسۍ سوړ لاسویلی وویسته او ویې ویل، نه نه، که مو په یاد وي، بریالي هم چې ملي اردو ته روانېده ژمنه وکړه چې جګړې ته به نه ځي، خو هغسې ونه شول. ملالۍ خپل سر په زنګون ایښی و. د هوسۍ خبرې چې خلاصې شوې، سر یې له خپل زنګون پورته کړه او ویې ویل، اه خدایا، د زړه صبر راکړي، دا څه اورم او څه وکړم. د ملالۍ زړه نه غوښتل چې ننګیالي ته اجازه ورکړي څو ملي اردو ته لاړ شي، خو نیستۍ او نادارۍ دا هم اړ کړ. څو د ننګیالي ملا ور وتړي او ملي اردو ته یې روان کړي. ملالۍ ټولو ته وکتل، په ننګیالي سترګې ورخښې کړي او ویې ویل، زویه، نور زه د غم زغم نه لرم، ملي اردو ته لاړ شه، خو چې د بریالي په څیر جګړو ته لاړ نه شي. شمشاد، ننګیالي او نومیالي لاسونه وپړکول. دوی درې واړو خوشحالي پیل کړه چې مور یې ملي اردو ته د تلو اجازه ورکړه، خو د ننګیالي د میرمنې زړه نه و چې د هغې خاوند یې ملي اردو ته لاړ شي. ننګیالي وویل، مورې، سبا به د ملي اردو فرما د جلب جذب له مرکزه واخلم او بله ورځ به لاړ شم. ملالۍ د سر په خورولو ننګیالۍ پوه کړ چې سمه ده. د همدې شپې په سبا د ننګیالي میرمنې ننګیالي ته ډېرې زارې وکړې چې ملي اردو ته دې نه ځي، خو هغه ټینګار کوه چې په کروندو کې ګټه نشته او یوازې ملي اردو ته په تګ سره کولی شي چې د کور اړتیاوې پوره کړي. دا ورځ او شپه هم تېره شوه. سهار وختي هغه ملي اردو ته د تلو په نیت روان شو. د ننګیالي دوی روزنیزه دوره د بلخ ولایت په شاهین قول اردو کې پیل شوه. سولې ته په نیمه شپه شمشاد ور په زړه شو، آن دومره چې د کوټې دیوالونه ورته ویرونکي ښکارېدل. د کوټې چت ورته د هجر پیغورونه ورکول. په خپل ځای کې اړخ په اړخ واوښته، خو خوب ورنغی. تلیفون یې راواخیسته، غوښتل یې چې شمشاد ته زنګ ووهي،
خو هغه ورته ویلو و چې د شپې لخوا خبرې نشي کولی. پیغام لیکل یې شمشاد ته پیل کړل. په پیغام کې ولیکل: زه نه غواړم چې هیر مې شي، او نه هم دا غواړم چې د فراق درد دې ډیر په ځان تیر کړم. د پوهنتون د رخصتیو پای ته یې په اشارې ولیکل: ورځې لنډیږي او اونۍ هم راباندې ژر ژر تیریږي، هغه ځکه چې د راز او نیاز شریکول وخت په نږدې موده کې راتلونکی دی. ښایي د بیلتون دیوال مو د وخت په یوه څپیړه ونړیږي، او په پوره مینې دواړه سره یو ځای شو، او په مړه ګډه زه ستا او ته زما دیدن وکړې. بیتا مې رڼې ورځې تیاره او تیارې شپې مې د ګور په څیر دي. درې ورځې وروسته د شمشاد دوی دوهم سیمستر او د ننګیالي دوی روزنیزه دوره په یو وخت پیل شوه. شمشاد او سولې په پوهنتون کې سره کیسې پیل کړې. څه موده یو بل سره نه و لیدلي. سولې شمشاد ته وویل: ته بیخي خفه ښکاري، څه شوي؟ هغه وویل: لالا مې ننګیالی ملي وردو ته روان شو، له بدې ورځې لاړ، ډیر ورته خفه یم. سولې ورته وویل: خیر دی، په هغه به هیڅ نه کیږي، اندېښنه مه کوه. بیا یې له شمشاد پوښتنه وکړه چې تا ولې اول راته دا خبره ونه کړه چې لالا مې ملي وردو ته لاړ؟ آخر دې زاړ کړم چې څو ځله درنه ستا د خفګان په اړه پوښتنه وکړم؟ شمشاد په ځواب کې ورته دا باید دې کلمه کړ: دې خاموشۍ مې ګرانې ټوله ځواني وخوړله، دې خاموشۍ مې ګرانې ټوله ځواني وخوړله. ګوره، په زړه کې مې کیسې وې درته کولې مینه. وختونه همداسې تیریدل. د سولې دوی دا سیمستر هم پای ته ورسېده او ازموینې ورکړې. په دې ازموینه کې بیا هم شمشاد اول نمره شو، منی شو. ننګیالی هم د ملي اردو روزنیزه دوره پای ته ورسوله، او د هیواد په سویل لویدیځ زون کې دنده پیل شوه. ننګیالی د شمشاد تلیفون ته زنګ وواهه. په کور کې د ټولو غټو وړو پوښتنه وکړه. بیا یې وویل: شمشاده، ملالۍ مور څنګه ده؟ هغه وویل: اوس شکر ښه ده، بیخي ډیر ستا اندېښنه کوي، ته دې په ځان ډیر پام کوه. دوه شپې وړاندې هم بیخي ډیر یادولې. له ما یې پوښتنه وکړه چې ننګیالي خو به زنګ نه وي درته وهلی؟ بیا یې وویل: لالا، ملالۍ یادې دې په خوله، خو میرمن دې په زړه کې یادوي. بیا یې وخندل. ننګیالي ته یې وویل: په مینتوب واده کول او بیا د لومړي ځل لپاره دومره اوږده جدایي کنه ډیره سخته ده. شمشاد غوښتل خبرې اوږدې کړي، خو ننګیالي خبرې ور پرې کړې او ویې ویل: غلی شه، تا نو پیدا کړه دا خبره. شمشاد وویل: نومیالی غواړي موټر واخلي، له ښار به کلی او له کلي به کلیوال له ښار ته بیایي، او دومره پیسې به پیدا کوي چې د کورنۍ یوه برخه اړتیاوې پرې پوره شي. ننګیالی لومړی چوپ شو، بیا یې وویل: سبا له خیره 10,000 افغانۍ درته درلیږم. نومیالی ته یې ورکړه چې موټر پرې واخلي. نورې سره مخخه وکړه. د همدې ورځې په سبا شمشاد د کلي کوڅې ته روان شو. منی و، د ونو پاڼې د طلا په څېر تکې زیړې شوې وې. طبیعت عاشقانه و، سوله ور په زړه شوه. هغې ته یې زنګ ووهه. تر جوړ په خیر وروسته یې وویل: طبیعت څومره ښکلی شوی، هر څه شته، خو یوازې ستا د دنګې ځوانۍ قد خماري سترګې او مار ډوله تور زلفو دیدن نشته. سانګې باور وکړه، زه بیخي درپسې خفه شوی یم، آن دومره چې د ونو د پاڼو په څیر مې سیرا زیړه پیړه شوې ده.
حس کوم چې زړه می ټکور کړم، خو ستا یاد می داسې په زړه منګولې خښې کړي دي چې د ټولو هڅو سره می بیا هم په پریکړه کې پاتې راځم، او ته بیا زما د زړه د پریکړې خلاف نوره هم ډیره را یادیږي. سولی لومړی شمشاد ته ډاډګیرنه ورکوله او وی ویل، د ملک فتح خان د لور خپلول اسانه کار نه دی، زغم او صبر ولره، د وخت به هر څه سم کړي. بیا یې وویل، کما وپوښتې ته به وتښتې، ځکه چې تر تا زه ډیر دردونه لرم. یو ډول د ناهیلۍ احساس کوم، زه لکه د منی پاڼه ورو ورو مخ په وچېدو یم، او ته هم لکه سیم د ځوانۍ غرور نری کړی. بتا دې نشم، خوږه غم مې له غرور او زغم مې له معصومیت یو بل ته غاړه او غیږ نه ورکوي. اوف، تر څو به زه دلته او ته هلته له جدایی کړیږي، په یاد به مې شپې سبا کوي، خدای یا صبر راکړي. شمشاد وویل، سولې ته هم ډیر زړه مه خوره، دوه درې کاله وړاندې مو د یو ځای کېدو هیڅ تمه نه وه، اوس خو په پوهنتون کې سره ګورو، او ښه خبره خو بیا دا ده چې په تلیفون خو مو بندیز نشته. سولې هیڅ ونه ویل، تلیفون یې نور هم غوږ ته نږدې کړل خو خبرې یې ونه کړې. شمشاد وویل، ماینتوب مې ورځ تر بلې په روحي خفګان بدلیږي، نه غواړم چې روحي خفګان مې د دې لپاره کم کړم څو له تا سره مې مینه کمه شي. په مسکا یې دا باید دې کلمه کړ، بس یوه د مینې کلمه راته رایاده ده، بس یوه د مینې کلمه راته رایاده ده، ژوند د ستا سلګۍ سلګۍ کیسه راته رایاده ده. سولا خفوه د زړه په زور یې وخندله او وی ویل، زما استا د یو ځای کېدو لوی لامل زده کړي دي، که د پوهنتون ووایو همداسې لا ښه وځلیږي نو په اسانه به مې خپله کړي. هغه په خندا شو او وی ویل، سولې ته رښتیا وایي؟ هغې هو کړل، او د دې ټپې په ویلو سره شمشاد ته د یو ځای کېدو پیغام ورکړ. دا وایا وایا سبق وایا، دا وایا وایا سبق وایا، چې لوی سړی شي ما به تا ته درکوینه. نومیالي سراچه ډوله موټر واخیسته، او سورلۍ به یې پکې ښکته او پورته وړله. ژوند یې ها که څه هم ډېر ښه مخته نه ته، خو ګزاره یې پرې کېده، لاس یې چاته نه اوږدېده. د ژمي په سړو ورځو کې موټر وچلاوه، او هڅه یې دا وه چې پیسې پیدا کړي څو د راروان پسرلي په دوهمه او یا وروستۍ میاشت کې خپل واده وکړي. پوهنتونونه پیل شول، د پوهنتون په دوهمه ورځ سولې او شمشاد وروسته تر اوږدې جدایۍ یو د بل دیدن وکړ. دواړو سره ستړي مشي وکړه، د ټولګي په یوه څنډه کې سره کېناستل. شمشاد د سولې په سرا خپلې سترګې وګنډلې او ورته یې په زیر زیر کتل، او وی ویل، بیخي در پسې خفه شوی وم، یادې دې مې شکر چې پوهنتون پیل شو. هغې وویل، شمشاده، مشرانو ویلي چې د صبر ونډې درنې وي، نو که ما او تا صبر نه وای کړی دلته به مو څنګه اوس سره کتلی وای. د هغه لیدو ته یې دوه سترګې څلور کړې وې، په زیر زیر ورته کتل. بیا یې په خندا وویل، کاشکې ژمی هم پوهنتونونه نه رخصت کېدی، په وړیا او آسانه به مو سره دیدنونه کول. بیا یې په ټولګي کې ښکته او پورته وکتل چې هیڅوک نشته، له سترګو اوښکې راغلی او وی ویل، مینتوب یم داسې حد ته رسولی، مینتوب یم داسې حد ته رسولی، یار د بل درمی او زه ورپسې ژاړم.
شمشاد په چوکۍ کې وخوځېده، هڅه یې وکړه چې خبرې پیل کړي، خو دا چې د سولې لیدو ته یې دوه سترګې څلور کړې وې هېڅ یې ونه ویل. دوی په خپلو خبرو بوخت وو چې ټولګي ته یې ټولګیواله ټک بیټ او آند راننوتل. هغوی سولې او شمشاد ته وکتل چې په کیسو سره اخته دي. آن چې یو څه شوخو وی ویل، سولې او شمشاد مونږ خو به مزاحمت درته نه وي کړی. سولې د سر په خوځولو سره د نه ځواب ورکړ، خو شمشاد وویل نه، هسې د درسونو په اړه غږېدو، موږ به څه پټې خبرې وکړو. په عادي توګه یې په دې کال هم درسونه مخ ته لاړل. شمشاد چې د لوړ استعداد څښتن و، هسې دا وه چې ښه درسونه وای او په دې کال کې هم د خپل ټولګي اول نمره شي. د دریم سیمستر درسونه و ازموینې هم تیرې شوې. په دې ازموینه کې شمشاد بیا اول نمره شو. په ډېرې خوشحالۍ سره یې ټول خبر کړ چې په دې ازموینه کې هم اول نمره شوی دی. هغه ډېر خوښ یوونې تیره شوه. شمشاد ته په ځان مینه سوله ور په زړه شوه. سوچونه او فکرونه یې وکړل. له کوره د سولې دوی د دروازې په لور روان شو. بیا یې خپل تیلیفون راوویسته، په ښیښه یې ورته ګوتې تیرې کړې، په پیغام خونه یې سلام او ستړي مشي ولیکله. د پیغام په لیکلو یې د سولې دروازې ته ورسېده. په سړک کې یوې خوا بلې خوا وکتل، په دروازه کې ولاړ پاتې شو. بیا یې په پیغام خونه کې دا شعر ولیکه: غلی دی کوسه کې مسافر غوندې ولاړ یم، غلی دی کوسه کې مسافر غوندې ولاړ یم، مات مې دی غرور یو سوالګر غوندې ولاړ یم. څومره سخت مزلو په سختیو مې پیدا کړلې، څومره سخت مزلو په سختیو مې پیدا کړلې، اوس دې دروازه کې مرور غوندې ولاړ یم. د همدې ورځې په سبا سولې د شمشاد پیغام وکوت، هغه چې هم ورپسې ډېره خفه شوې وه. شمشاد ته زنګ ووهه، وی ویل: ته څنګه بیخي رانه ورک یې، وبخه اوس مې دې پیغام وکوت. شمشاد د کلي په کوسر کې د ولاړ غټ توت ته ډډه وکړه. بڼ کې ټولو ونو ته وکتل چې په ځمکه یې وزرې غوړولي او د لمر وړانګې نه پرېږدي سو په ځمکه ولویږي. سولې ته یې وویل: خیمه خو دومره ډېر هم ښه نه، تېره ورځ مې زخته ډېره یادېدې، ونو بوټو ستا د نشتون پیغورونه راکول. آسمان راته داسې ښکارېده لکه ټول زور یې چې زما په سر وي. ځمکې په خپله غمازه هنداره کې د یو نابریالي مینې انځور راخوته. بیا مې پیغام در ولېږه. سولې ویل: اول مې فکر درته نه و، اوس مې د زړه ستنې کږې درپسې دینه. شمشاد واوا کړل، نور غلی شو. سولې دوه سترګې له کړکۍ د حویلۍ انګړ ته څلور کړې وې. ناڅاپه یې پام شو چې مورې غوټۍ غوږونه بوس نیولي دي او د دې خبرو ته غوږ ده. ژر یې تیلیفون پرې بند کړ، وی ویل: ادې، زه له شمشاد سره غږېدم، پوښتنه مې وکړه که کتابونه ولرې، ماته یې د کوم ماشوم په لاس راولېږه. غوټۍ توره او شنه واوښته، تنده یې تروش کړ. غوښتل یې چې سوله له ویښتانو راونیسي او جزا ورکړي. خپل ځان یې کنټرول کړل. سوله غلې ناسته وه، ښکته یې ځمکې ته کتل او په قالینه یې د لاس په ګوتو خطونه ایستل. غوټۍ سولې ته وکتل، وړاندې ورغله، د لاس په خوځولو سره یې خبرې پیل کړې او وی ویل: ما څومره په تا باور درلوده، زما باور دې له خاورو سره خاورې کړ.
نور څوک اوس په کلي او ښار کې خلاص ول چې ته له شمشاد سره خبرې کوي. هغه شمشاد چې د کورنۍ نوم یې په بېوزلۍ کې ځانګړی شهرت لري. سولې ورو وویل، مورې اوس ما خو کومه ګناه نه ده کړې، یوویشتمه پیړۍ ده، له خپل ټولګیوال سره مې غږېدلی یم، ته ولې په ما دومره بدګمانه یې؟ غوټې نور هم خپل تندی توش کړ، اوف اوف یې کړل. بیا یې سوړ لاسویلی وویسته او ویې ویل، سولې سولې، ته به مې اخیر د ډوډۍ پر ځای په تناره کې پخه کړې. نوره چوپ شوه. غوټې په سولې باندې ورځې بدې کړې، هره شیبه یې ورپسې سار کاوه. همداسې ورځې تېرېدې. د پوهنتون څلورم سیمستر پیل شو. غوټې وویل، سولې نور دې خوښه خو که خبره شوم چې له شمشاد سره دې په پوهنتون او یا په تلیفون خبرې کړې دي، نو هماغه شیبه به دا دنیا در باندې ور کړم او پوهنتون ته به دې هم پرې نږدم. هغې د سر په خوځولو سره د سمه د ځواب ورکړ او پوهنتون ته ترې روانه شوه. د پوهنتون یوه میاشت نوره هم تیره شوه. د پخوا په څیر په سولې او شمشاد په پوهنتون کې په عادي توګه یو بل لیدل او له یو بل سره به یې خبرې کولې او د زړه دنیا به یې په دیدنونو آباده وه. د شمشاد دوی کورنۍ د نومیالي د واده بندوبست کاوه. یوه اونۍ هغه پوهنتون ته رانغی، خپله به په کور او زړه به یې په پوهنتون کې و. د غوټې له خبرداري وروسته سولې هڅه کوله چې له شمشاد سره کتل او خبرې په داسې ډول وکړي چې څوک د اړیکې درلودلو شک پرې ونه کړي. سولې چې اته ورځې شمشاد نه ولیدلی، زړه یې غوښتل چې خبرې ورسره وکړي او خواته ورشي، خو د مور له ویرې یې د پوهنتون په انګړ کې له ټولګیوالې بختورې برېښنا پوښتنې تلوسې او خوږې سره ولاړ پاتې شوه. د هغه څنګ ته ورنغله، سو ورسره د زړه خواله وکړي. شمشاد له لرې واټنه پرې سترګې ګنډلې وې، په زیر زیر ورته کتل. د هغې لاسونو ته زیر وه چې کله به ورته د لاس په خوځولو اشاره وکړي. سولې هڅه کوله چې له ټولګیوالو سره یې خبرې لنډې کړي او د شمشاد خواته ورشي، خو هغوی په یوې پوښتنې پسې بله پوښتنه کوله او د سولې خبرو تابوسې ولاړې وې. هغې شمشاد ته پر لپسې سو واره وکتلې. شمشاد په خندا شو. سولې ولیده چې هغه ورته ګوري او خاندي. له ملګرو سره یې څو قدمه لرې ولاړه. آسمان او ځمکې ته یې وکتل چې هر څه په خپل ځای دي او یوازې د دې زړه دی چې د شمشاد په مینه بندي. او دا بیتونه یې له ځان سره دیکلمه کړل، سوزم په انګار د لری لری نه، سوزم په انګار د لری لری نه، خاندي را تیار د لری لری نه، ناس کوي ادا کوي مستی کوي، ناس کوي ادا کوي مستی کوي، اخلي مې ازار د لری لری نه، ستورو کتل ما تا او ما ستورو تا، ستورو کتل ما تا او ما ستورو تا، یار ته انتظار د لری لری نه. د اور او مینه ناول دولسم برخه همدومره وه. تربیه او بلې برخې تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.